هسپتال راوتلم هسپتال راوتلم و نچورې مریضم کورمه وغدې کندار دې وغه دغه کندار کې دی و کندار کې دی و کښنه خط والا کایې و کې چې نه لرم څه درته نه سي ساره نه لرم دا غاړه لرم چې خېرې پیدا کوم کوټه بلګ نه دې مې سوال الله تکړې دې نه مې کاوي دلته مجبور ته هسپتال راوتم یو پابلین نه تکړې مورې ما دا ویلې چې په کور کې ځوان زوی لري څوک لري یو زوی لرم یو تور سړی مړ ستورې په کندهار کې تور سړی و په اجتماعنې راپاتې دي زما سالنډۍ مرض دی دلته راشم ځان داخل کړم بیا یې سوال وکړم کور ته په ولاړ شم خپل په وطن کښې خو سوال نه شم کول دلته یې وکړم کرې پیدا کړم کور ته یا زه دا په ناجوړي کښې زه مرسته درسره کولی شم ډاکټر سره خبره وکړم یا کې خپله دا د سالنډۍ مرض دی دا وغه لوړ بروري کښې داخل بسید بسید بس هغه هسپتال علاج هلته کېږي هلته دی وایي هلته داخله شم دوې میاشتې بیا ځم بیا چې فازار شم بیا ورته راشم څه مطلب داخله شې چې بس د مرګه رسېدی دي ښه نو الله پاک دی نو ګناه به مې تویې شي ما به نو څوک نه مې وږې مړ کړې نه مې تږې مړ کړې نه مې خیر خیرات کړی دی مور صحیح دی مور بس الله دې پرده وکړه.